بس بس خبره کوم اوس یو دوه درې خبره ګوره ګا هلته در کوم دلې بیا دا دې څنګه واچول لکه زورونو سره تیزونه د حقیقت کې نه دا ته زور ورکې بدل نه کنه نه اوسا ما خو دې بندي کې نه کنه او ستاسو نوم دی د پلار د مینې خواجه د پلار د مرې د ګرځېدلې خواجه د پلار چې راله ګنډېره مسته راوړي او پدې راله راوړي د هغې خواجه د پلار د دوکانونو خواجه د خواجه